وزیر اعلی خیبر پښتونخوا الیامین ګنډاپور وایي چې موږ 50 ارب روپۍ وفاق ته قرض ورکولی شو. یعنې دا وخت خیبر پښتونخوا صوبه دومره مالداره ده چې هغه وفاق ته هم قرض پیسې ورکولی شي، هغه هم 50 ارب روپۍ. حقیقت دا دی چې دا وخت خیبر پښتونخوا پخپله 209 ارب روپۍ قرضدارې ده او دغه قرضه نه صرف صوبه به ادا کوي بلکې په دې باندې سالانه د 50 نه تر 80 ارب روپۍ پورې سود هم ورکوي. دا وخت د خیبر پښتونخوا د صوبې مالی معاملات مسایل څومره ډیر دي ځکه چې تنخواګانو ادا کول دپاره صوبې سره پیسې نشته، خو بل خوا وزیر اعلی دا بیان ورکوي چې موږ وفاق ته هم قرض ورکولی شو. که موږ په اعدادو شمار باندې خبرو وکړو نو پی ټي آی حکومت صرف دا یو نه بلکې تیر دوه حکومتونه ورسره هم په دې مجموعي 11 کاله کې ریکارډ قرضه اخیستې ده. یعنې چې کله ان پی حکومت ختمېده نو د خیبر پښتونخوا باندې د 100 ارب نه هم کمه قرضه وه، اوس دغه قرضه 209 ارب روپۍ ته رسېدلې ده. چې کوم اعداد شمار خیبر پښتونخوا حکومت په خپله جاري کړي دي په هغې باندې به تفصیل سره خبره کوو. زما نوم دی تحسین الله تاثیر او تاسو ته ریکویسټ دی زما دا چینل تحسین الله تاثیر سبسکرایب کړئ. خیبر پښتونخوا حکومت د راتلونکي مالي کال لپاره 2000 ارب روپۍ بجټ تیار کړی دی. په دغه بجټ باندې د خبرې کول نه مخکې راځي چې په هغه صورتحال باندې خبرې وکړو چې دا وخت خیبر پښتونخوا باندې قرضه څومره ده. چې کله د پی ټي آی حکومت راغی اولنی حکومت په 2013 کې نو هغه وخت په خیبر پښتونخوا باندې د 100 ارب روپۍ نه هم کمه قرضه وه، خو دا قرضه اوس تقریبا 209 ارب روپۍ ته رسېدلې ده. دا هغه اعداد شمار دي چې کوم خیبر پښتونخوا حکومت په خپله جاري کړي. 31 دسمبر 2024 پورې په صوبې باندې یعنې 709 ارب روپۍ قرضه وه. بیا په دې کې ټوله قرضه یا زیاتره قرضه چې کوم د هغه د پی ټي آی په دور حکومت کې اخیستې شوې ده او په دغه قرضه باندې سالانه د 50 نه تر 80 ارب روپۍ پورې به صوبه ټکس هم ورکوي. د پی ټي آی حکومت چې کوم دی 314 ارب روپۍ د ای ډي بي یعنې ایشین ډیولپمنټ بینک نه قرضه اخیستې ده. د 1 جولای نه واخله تر 31 دسمبر پورې صوبایي حکومت یعنې تیر کال اولنۍ 6 میاشتو د مالي کال اولنۍ 6 میاشتو کې 10 ارب روپۍ الیامین ګنډاپور حکومت قرضه اخیستې ده. د صوبې ټوټل آمدن چې کوم دی هغه 92 ارب روپۍ دی. دا وخت صوبې سره داسې څه وسایل نشته دی چې د هغې نه دومره آمدن راجمع کړي چې صوبه پرې هم وچلوي او دغه قرضه پرې هم ورکړي. موږ دا ویلی شو چې خیبر پښتونخوا حکومت دا وخت په قرضو باندې چلیږي. د هغې وجه دا ده چې یو خو د صوبې آمدن کم دی، بل طرف ته د صوبې اخراجات زیات دي. بیا وفاق په ذمه باندې چې کوم د صوبې پیسې دي هغه کې د بجلۍ ریالټي ده یا د ګیس ده هغه هم وفاق صوبې ته نه ورکوي. د ټیرریزم لپاره چې وفاق کې هم پیسې صوبې ته ورکول دي خیبر پښتونخوا ته هغه هم وفاق نه ورکوي. د قبایلي اضلاع د ترقۍ لپاره چې کوم پیسې خیبر پښتونخوا حکومت ته ورکول دي هغه حصه هم وفاقي حکومت خیبر پښتونخوا ته نه ورکوي. هم دا وجه ده چې خیبر پښتونخوا دا وخت په قرضو باندې چلیږي او چې کوم 2000 ارب روپۍ بجټ پیش شوی دی نو په دې کې به 1400 ارب روپۍ چې کوم دي هغه کرنټ بجټ دی. یعنې دا د مخکې نه طی شوې ده چې دا د سرکاري خلکو ملازمینو تنخواګانې دي، د وزیرانو تنخواګانې دي، د سرکاري افیسرانو مراعات دي، په هغې کې د هغوی پیټرول دي، د هغوی ټي ډي دی، مختلف چې څومره هغوی ته مراعات میلاویږي هغه 1400 ارب روپۍ دي. اوس که په دې کې مزید هغوی ته یا سرکاري ملازمین ته خاص کر 10% اضافه ولګي دا به نور هم سیوا شي. ترقیاتي بجټ پاتې شو خوشه 400 ارب روپۍ. په 400 ارب روپۍ کې به خیبر پښتونخوا څه وکړي او هغه هم داسې صوبه چې د هغې آمدن هم کم دی او دا بجټ شته دی نه، دا داسې بجټ دی چې د دې نه بعد به خیبر پښتونخوا حکومت دا پیسې راتلونکي کال لپاره مینیج کوي نو هله به صوبه چلیږي. خیبر پښتونخوا به څنګه مینیج کوي؟ ټوټل آمدن یې 2 ارب روپۍ دی نو دا دومره باقي 1900 ارب روپۍ به کوم ځای نه راجمع کوي؟ ظاهره خبره ده قرضه به اخلي، نوره قرضه به اخلي. د هغې وجه څه ده چې خیبر پښتونخوا حکومت خپل هغه ذرایع نه دي استعمال کړي د کوم سره چې د صوبې آمدن سیوا کیږي. چې کوم آمدن ذرایع دي د مخکې نه هغې کې وفاق ته چې کوم بجلی میلاویږي، ګیس میلاویږي، اوبه میلاویږي، د هغې پیسې خیبر پښتونخوا حکومت ته نه میلاویږي
او چې کوم نور ذرې دي ټوریزم شو یا داسې نور تاسو وګورئ نو په هغې کې خیبر پښتونخوا حکومت داسې کار نه دی کړی چې د صوبې آمدن ورسره سیوا شي. بیا چې کوم د تیر ترقیاتي کارونو خبرو وکړو کاکي BRT ټوله غټه منصوبه ده د صوبې حکومت تقریبا 124 ارب روپۍ لاګت راځي په دې باندې. دا پیسې هم د ADB نه اخیستې شوي دي او هغه BRT منصوبه هم تر دې وخته پورې نامکمل ده ځکه په دې کې یو د سایکل دپاره ټریک دی هغه نشته دی، کومې پلازې دي هغه پکې نشته دی، کوم کار پارکینګز دي هغه پکې هم لا نشته دی. بیا د دې نه علاوه که موږ خبرو وکړو د خیبر پښتونخوا حکومت د تیر کال ترقیاتي بجټ کوم چې 418 ارب روپۍ و نو په هغې کې تقریبا 40 یا 45% بجټ چې دی هغه خرچ شوی دی، تقریبا 40% خو اشاره دومره ډېر هم نه دی، 40% خو خرچ شوی دی، باقي فنډ نه دی خرچ شوی. ولې نه دی خرچ شوی؟ صوبې سره پیسې نشته دی. بیا د راتلونکي کال کې که دومره غټ بجټ بیا مختص شي بیا به څه کېږي؟ بیا به هم نه خرچ کېږي. موږ دا ویلی شو چې صوبایي حکومت نه صرف په قرضو باندې روان دی، چې کوم ترقیاتي معاملات دي ترقیاتي منصوبې دي هغه هم ودرېدلي دي او خیبر پښتونخوا حکومت دومره مالي بحران سره مخ ده چې نه ترقیاتي کارونه کولی شي او نه د سرکاري ملازمینو تنخواګانې ادا کولی شي. بیا په دې کې یو اهم خبره دا هم ده چې کوم پروجیکټس دي د BRT نه علاوه هغه هم انکمپلیټ دي او دغه پروجیکټس کې د دومره کرپشن چې کېږي هغې طرف ته به هم راځو. په دې کې مین کردار د بیروکراسي دی. بیروکراسي په دې باندې دی چې بیروکراسي د پروجیکټس تیار کړي، د منصوبې تیار کړي، د هغې فیزیبیلیټي رپورټ تیار کړي، د هغې لپاره بهر نه قرضه واخلي او په دغه قرضه چې کله دغه بیروکریټس ته راشي د هغې لپاره کمیټیانې جوړې شي، دوی ته اضافي تنخواګانې ولګي، مراعات ورته ورکولی کېږي، ګاډي ورکولی کېږي، د بهر ملکونو ویزټس یې ورته. هغوی خو ښه په ډاډه زړه باندې دغه پیسې خرچ کوي چې کوم په قرض باندې اخیستې دي، خو دا پیسې بیا ورکول حکومت لري، حکومت یې د کوم ځای نه ورکوي، په عوام باندې ټیکس لګوي. نو په دې کې صرف صوبایي حکومت نه بلکې بیروکراسي چې کوم ده هغه هم ذمهواره ده. موږ که د صوبې مجموعي وګورو نه انفراسټرکچر شته دی، نه تعلیمي نظام ښه شو، نه د صحت نظام ښه شو، نه ورسره په داسې یو بل سیکټر کې تاسو ویلی شئ چې صوبې دومره ترقي کړې ده چې عوام ته د هغې نه ریلیف میلاویږي. بلکې تقریبا تېر 3 کالو کې 6.5 لکه خلک چې دي هغه د خیبر پښتونخوا نه بهر ملکونو ته تللي دي د روزګار په وجه باندې چې روزګار نشته دی او دا خلک به نور هم ځي بهر ملکونو ته د روزګار په سلسله کې. که بیا موږ د پنجاب او د سیند سره د دې مقابله وکړو نو د هغو صوبو نه کم خلک تللی، ځکه چې پنجاب حکومت هم خپل خلکو ته روزګار مواقع د خیبر پښتونخوا په نسبت زیاتې ورکوي، دغه شان د سیند حکومت هم زیات ورکوي. حالانکې د پنجاب آبادي د خیبر پښتونخوا د آبادۍ نه 2 چنده سیوا ده، یعنې 12 کروړه پنجاب کې ده، 4 کروړه خو چې کوم ده د خیبر پښتونخوا آبادي ده. بیا خیبر پښتونخوا کې که موږ د PTI په دې دور کې کرپشن خبرو وکړو نو ریکارډ کرپشن په موجوده حکومت کې راغی. که د کوهستان 40 ارب روپۍ سکینډل تاسو وګورئ، بیا د 26 ارب روپۍ نور سکینډل چې کوم مختلف ضلعو کې شي دي دا هم د PTI په دې حکومت کې مخې ته راغله. او دا داسې نه دي چې دا اداره جاتي کرپشن دی، د حکومت وایي چې دا بیروکریټس کړي دي، خامخا په دې کې د فاینانس ډپارټمنټ چې دی هغه ملوث او داسې کېدی نه شي چې وزیر خزانه یا مشیر خزانه ته د دې پته نه لګي، یعنې که هغې ته د دې پته نه لګي د هغه نااهلي ده چې هغه د یو محکمې مشر دی او د هغه د محکمې نه په اربونو روپۍ وځي هغه ته پته نه لګي، خامخا پته لګي خو سترګې پرې پټې کړي دي، ټولو ته باقاعده خپل حصه په دې کې میلاویږي. مسله دا ده چې په خیبر پښتونخوا کې یو خو بیروکراسي چې ده هغه خلک خو مخالفت کوي چې کوم د کرپشن دپاره رکاوټ جوړېږي. ځکه که موږ د تیر 2 حکومتونو خبرو وکړو پای کې داسې غټ سکینډل مخې ته نه و راغلی. موجوده وخت کې سکینډل راغی، پرویز خټک وخت کې د ملم جبه چې کوم د ځمکې سکینډل و هغه مخې ته راغلی خو بیا هم د عدالت لخوا یا نیب لخوا هغې کې کلین چیټ ورته میلاو شو. موجوده وخت کې غټ سکینډل راغی، دا وخت مزمل استم کوم چې د کراچۍ نه راویستل شوی دی، بیروکراسي خپل کسان په صوبه کې مسلط کړي دي چې خپل فایده ترې واخلي. د دې نه مخکې تیمور سلیم جګړه وزیر خزانه پاتې شوی، تکړه سړی او هغه چې کوم ریفارمز راوستي په پنشن کې هغه ریفارم اوس پنجاب حکومت هم نافذ کړو او وفاقي حکومت هم په دې بجټ کې هغه اصلاحات نافذ کړو، ځکه هغه تکړه سړی هغه به د صوبې د ګټې دپاره خبره کوله خو اوس هغې سایډلاین کړی دی. وجه دا ده چې هغه د بیروکراسي دپاره او هغه خلکو دپاره مسله ده چې کوم کرپشن کول غواړي.
بیا په دې کې که موږ دا خبرو وکړو چې خیبر پښتونخوا کې یو دا تاثر ورکولی کېږي چې دا صوبه بالکل ټیک روانه ده، دلته کرپشن نه کېږي، هر څه ټیک ټاک دي. مسله دا ده چې په خیبر پښتونخوا کې زیاتره خلک چې دي هغوی افیلیشن چې دی هغه د پی ټي آی سره دی. که زه په پی ټي آی کې یم، پی ټي آی حکومت غلط کار کوي، نو زما اولنی کوشش دی چې بس داسې پروپیګنډا ده نشي کړی. کرپشن خو زرداري او نواز شریف کړی دی، زه په هغې سترګې پټې کړم. زیاتره خلک په هغې باندې سترګې پټې کړي یا هغه منلو ته تیار نه، ځکه چې ذهن د هغوی داسې جوړ شوی دی چې سوال نه پیدا کېږي پی ټي آی حکومت کرپشن وکړي. خو پی ټي آی حکومت کرپشن وکړو او دومره کرپشن وکړو چې نوي نوي ریکارډونه جوړ کړو. خلک منلو ته تیار نه دي، ځکه چې د هغوی ټول سوچ، د هغوی ټول ذهن عمران خان داسې جوړ کړی دی چې د هغې یقین نه راځي چې پی ټي آی به هم کرپشن کوي. دې کې شک نشته چې ټیک د عمران خان به کرپشن نه کوي یا به نه کول غواړي، خو چې کوم دا نور خلک دی دا خو فرشتې نه دي، دا هم د دې ملک هغه خلک دي چې کوم په دې نورو پارټیانو کې دي. نو هم دا وجه ده چې خیبر پښتونخوا کې پی ټي آی په 11 کال اقتدار کې نه صرف په قرضو کې ریکارډ اضافه شوه، بلکې صوبه د مالی بحران سره هم مخ شوه او د کرپشن پکې انتهایی نوي نوي یعنی ریکارډ سطح کیسونه یا سکینډلې مخې ته راغلي.